ستړي مشي دوستانو په خیر راغلی. لمر ماښام خپرونه ده، یو ساعت به موږ تاسو سره په دې خپرونه کې، او ما سره ګران همکار شیر احمد هم شته دی، هغه سره خبرې اترې هم لرو. شیر احمد جانه ستړي مشي په ما ګرانه. ډېره زیاته مننه صافی صاحب، سلامونه نیکې هیلې تاسو ته، ګرانو لیدونکو ته مننه. خیر سي، خوشحاله اوسې. لږ زمام صحت تسې ښه نو شیر احمد هم دغسې لږ زما ډېر روغ ده، روغ دی، ډېر روغ ده. دغه هغه سبیل مړي ته لاړم شیر احمده، لږ مې ولامبل، یخ او ګرم غوندې شوم، داسې یو قسم رانیولی یم چې د وجود مې ډېر داسې چا خبر وم چې چا سم داسې ډبولی یم، داسې شوی یم که نه، داسې پرزه پرزه یم نو. خو داسې دی چې دغه اوس ته تللی وي، اوس ته چې څوک ځي نو خامخا هغه څوک چې تل هفته کې یو ځلې ځي یا په شپږ ورځو کې څلور ورځو کې هغو ده عادت شوي، هغه ډېر سړی ستړی کېږي نه، ورزش هلته په کار دی، شخ کېږي، هغه خپله لامبو چې ده د حرکت چې دی د خپل ډېر وخت بعد مې ورزش وکړو که نه، همدغه وجه وه او ځان مې لږ داسې سخت اوس هم درد کوي نو لږ داسې بېشیمه غوندې مې شروع وکړهغهشپغمنځلغوندې چې جګ ځې بیا نه نه، هغه کارونه زمونږ د وسې چېرته کېږي شیر احمده، موږ لکه ماشومانو غوندې ورو کېنه ځان اوبو کې خوښه دغه یو شی دی، نور خو داسې چینې دي کړي. ښه څنګه ته نو خپله ښه یې؟ والا شکر دی، وخت ساعت ښه تېرېږي، سور مانجه بالکل برابره ده، شکر دی. موضوع څه شی ده؟ موضوع څه شی لري که نه؟ موضوعګانې خو ډېرې دي صفی صاحب، خو نن به دومره ویم چې ډېر خواږه مېلمانه لرو. زمونږ د خوښې مېلمانه دي په دې خپرونه کې، چې هغه به شعر و شاعري کوي را سره همداسې زمین کې. به شیر احمد جان نن داسې یو څه پخې چې ما ورته فرمایش ورکړی، برګر که نه؟ بلکل برګر په شکل دی، خو نوم یې شته؟ پوره نوم یې؟ پوره نوم شته دی، تېر راته ووایه. چکن رپ، چکن رپ کې بجوه بجوه، همدا تخلصونه باید ما ته ورک نه کړو، دا به را روان نسل ته زموږ پاتې کېږي. بلکل همداسې ده که نه؟ دا خو ارشیف کېږي ټول، بیا چې کله یو که نه یې که نه، خامخا شیر احمد چې خلک ګوري ډایرکټ یوټیوب ته دي، شیر احمد احمدزی مکمل لیست دی روزي چې په دې خپرونو کې، بیا چې ورسره حدیم یو ځای کړي نو بیا بجوه پکې راځي، پوه شوې که نه؟ ځو شیر احمد خوا ته، ستاسو ځو شیر احمد به اوس څه پخوي او بیا ګورو. شیر احمد جان به نن فکر کوم ټایم هم راسره کم دی، نن ایله په همده باندې وغږېږي. بلکل صافی صاحب، قیمتي نه خو بیا ګیله میله نه لري، سودا دې راوړه که نه؟ و نه ستي، نو ګیله بسته، نو ګیله یو ځلې دوه ځلې درې ځلې، بیا وروسته نو خیر چې هر وخت ارزاني شوه بیا به یو ځلې دوه ځلې درې ځلې به یادونه وکړو چې دا ارزاني شوه. اوس یادونه نه کوو؟ نه نو درې ځلې نه زیات بیا ښه نه دی که نه؟ نو بلکل داسې به چلو کړو، زه به لږ داسې لږ نور هم لرې ودرېږم شیر احمد نه، ځکه زه هم داسې مریض یم. او بل دوستانو خپل صحت ته ډېر زیات پام کوئ، دې لپاره چې هوا یخه ده او کوشش وکړئ. داسې یو مریضي بله هم راغلی چې ستونی هم ورسره درد کوي، ځان درد مې ټوخېږي، چې د دې مرض نوم خو علاقه د کرونا مور ورته وي، څه شی ورته وي؟ دا بل شی راووته، دا بل خطرناک مرض دی. خو همدې همدې نه سړی اوړي د کرونا په طرف، یا داسې په خپل صحت باندې ډېر زیات فکر کوئ، ګرم شان ډېر استفاده کوئ تر څو ستاسو صحت ښه وي، تاسو چې ښه وي وطن به مو ښه وي. او انشاءالله په همدغه زما خبره خو دې لپاره وه چې زه خپله اوس مریض یم، زه بلته هم داسې هغه کومه چې خدای ناخواسته دوه مخته نه شي په دې مریض. بلکل صافی صاحب، داسې دی چې موږ تاسو همیشه وخت هغه خپلې خبرې کوو که نه، لیدونکو ته داسې وایو چې هغه خپل ماشومان چې کله کله دفتن بیرون وځي د کوټې نه ګرمه وي، بیرون چې ووتل پر دوه درې دخو کې دفتن هغه سینه یخیږي او بېرته ګرم کوټې ته راځي، بیا هغه ناروغه کېږي، ځکه چې اوس بخاریګانې ایښودل شوي دي. پیسې هم بیا نشته شیر احمده، پیسې نشته، دوا نشته، دوا نشته، بس هر څه بس دغسې ټول نشته. خدای دې هر څه سم کړي او راجوړ به شي انشاءالله. موږ تاسو همیشه وخت په د پنځوس کلو کې همدغه ویلي دي زما د شیر احمد چې کوم وخت سره یو ځای شوي په خپرونه کې، زموږ همدغه څه ویل چې دي هغه دې لپاره دي چې موږ هم د دې وطن بچي وو که نه، دردېږو، څه چې په تاسو دي په موږ هم دي، په خدای موږ خو تاسو کې دومره فرق نشته، دغه مشکلاتو سره موږ هم مستپنجو. دوستان به وایي چې دا د صافی صاحب ګوره، شیر احمد ګوره. نه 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 نه، همدغسې سکړوکو ته موږ هم ناست یو لکه تاسو غوندې، غم به نه کوئ. په دې لباسونو موږ نه دی، هغه چا کمیس جوړ دی، بیرون هم خلک خراب خراب کرده، نه موږ پکې وسوځېدو که نه؟ وای بیرون شما را کش، درون شما چرخمی هستی، بیرون شما را درون شما را نه؟ نو دغسې یو مسله ده، خدای د په ټولو باندې ورحمېږي. الله دې بس زموږ دغه فریاد واوري، الله دې په دې وطن کې هغه څه چې موږ ورته نیاز لرو، هغه څه چې موږ ورته ضرورت لرو، خدای د هغه زرته زره پوره کړي راته. بس دی، نو ډېرو دردېدو که نه؟
ډیر خفه شو ډیر غمونه مولیدل خیر لك خوشحالی مخه ده چې باقی عمرم لك خوشحالی کې تیر شي څنګه شه رحمت والا دې ګل خبره ده نور مخکې پدې خبره زیات نه کوخه که به کله خبره چې تراجید ته ځي اوړي بالکل زړه مو درد کوي او شه رحمت بل خیر نن دغه څه چې موږ ته جوړي د برکت شي ډوډۍ مچلته یې که صافای سي دا ځکه دا پلاستیک مال نه لري لګو چې ډوډۍ خوراک خیر و چې ډوډۍ به درکم پرې دې لګي ته به ګرم کم هم دې لګي راکزه خان بو کوي نو دا تقریبا دا چې خورد بل د زړه درد نه بم خبر شو کله کله کنه او ولینا لګ لګ بس دا څه څوک شته ګوره چې په غرمه او ماخام هم وچه ډوډۍ او چای خوري او بالکل هم دا څه دا کنه شه رحمت بالکل صافای سي اوس په زمونږ شه رحمت جان له خیره استه استه بس تر ځوینه نه دیو نړۍ مننه شه رحمت د غغه ورته تشیکه ولینا صافای سي څنګه چې دوستان پوښو البته چې کنه په داسې شی دی لکه موږ تاسو ساندویچ تیارو یا برګر تیارو او چپس زیاتیږي دی کې غوخه را د چرګ نه جوړیږي او اله من تاسو هم تیار کتنه خوند واخلی نانا پانی چې دی ارتیا کده په کارو پنځه دانې هګۍ کارول کیږي ایشولې رومیان درې دانې کارول کیږي چې ځکه رومیان برګر کې هم زیاتیږي الته وړاندې را تکینه زه او چکینه ورته چکنی جوړو یا د سې او ساس په شکل باندې ټینګ جوړیږي چې په ډوډۍ کې زیاتیږي غوخه یو کیلو مېرا غسته ده او بادرنګ چې دی دو دانې په کارول کیږي کاو پانی هم تاسو کو شو کې چې په دې خورو خورو کې ځای ورکې او ډیر خوندوري آماده کړي نو کله چې دا به آماده شي دا ډوډۍ به مونږه تقریبا یو ډوډۍ څلور برخې کوو او دې کې دا آماده کوو واړه واړه یلمن تاسو هم تیار کړئ تینه خوند واخلي او کله چې غوخه تاسو کا تیاروي نو نمړې به دا وړه وړه کوي او لږ ضربه غړې کې سره کوي چې ښه آماده شوه هغه شول چې دی به دا سپین بیلو او زیرې پکې نه کارول کیږي هغه به ښه وړه وړه کوي دا هم مرتره زیاتیږي تر کله چې غوخه پکې کار شي رحمت نو هم دین هغه ست شوی دا برګر چې دی د چرګ غوخه نه جوړیږي معمولې د مېل څنګه چرګ غوخه او چیکن رپ دا ډېر ساده خوړم دي زرم جوړیږي او دغه مواد په یخچال کې تاسو کې دی غوخه په خکه کې آماده کی سر واخه یو لګ زره تاسو چې نرمه کوي آماده کوي وروسته دغه په یخچال کې کېدای شي تاسو وساتې سهار دغه ترکاری ټولوي یو لګ زره سره زیات کوي آماده کوي او د فتن غوخه لګ ګرمه کوي تاسو زر چای تیاریږي نو دې لپاره هم ډیر ښه دی ښه ډیر ښه سونه مصرف پر راځي ولا مصرف دومره زیات نه راځي ځکه یو کیلو غوخه 200 روپۍ دی دغه ترکاریګان ټول هغه سره شاید یو شپته او افغانیشي هغه لګ زره ګران دی شاید هغه او دا نه دوله دا ورته شه دا گئی کنه وو دا شو او دا ترکاری چې دا به مې د شپوی سونه د شپه د شپه خو به ټول سلور سو سلو نیم سو مصرف راځي سو نفر ته بس کیږي تقریبا لس نفر از موږ کولای شي چې دغه یو هدبال در تیار کړي او نه تنه خوند واخلي وخه چې دا نو تاسو دا به ډیر وړه وړه یو لږ زره وګدا وګدا وړه کیږي چې بیا تاسو ته کله چې جوړاو ما یو ځلی به دروخیم ان شاء الله بالکل زه دوستانو د شه رحمت خبرې مو اوریدلې وچه ډوډۍ ما ته هم تیاره کړې وه خو ډېر خوند وکړ او نو زه دمې نه بعد بل چېرته مزې خواږه مېلمانه لرو شعر و شاعري لرو تاسو هم موږ سره پاتې شئ بیا هم ستړي مشئ دوستانو په خیر راغلی مېلمانه را سر ناست دي د میدان وردک څخه راغلي دي ټول ځوانان تکړه شاعران دي نن خوشبخته پدی چې د هغه سیمه شاعران لرو حسیب الله زیارمل د استډیوم شه زیارمل صاحب ډیره زیاته مننه لومړی صفای صاحب تاسو ته او بیا د لمر مخم ټول ګلونو او رجن کولیدون کو ته سلامونه نه کې هله احترامات وړاندې کوم وعلیکم السلام محمد محبت الله اسدی استډیوم شه ډیره مننه تاسو ته سلامونه او تاسو هم کارانو ته افغانستان ټول ملت ته سلامونه نه کې هله احترامات نذیر الله هجران هم د سبای انشاء الله استډیوم شه استډیوم شه تاسو ستړي مشه د افغانستان ټول ولسته د مر تلویزیون لاله سلامونه او ځانګړی سلام د هیواد نه بهر مشته مسافر ته درې کوم وعلیکم السلام قیس محمدی وړو کې ماشوم ښه شاعر چې نن موږ سره په دغه خبرونه کې برخه لري محمدی سیف ستړي مشه خیر اوسې ډیر مننه صفای سن وړای تاسو ته بیا د مر تلویزیون ټول لیدونکو همکاران ته سلامونه وړاندې کوم فهیم الله ساحل ده چې ساحل څه فکر کوم ترنم هم لګ بکې ان شاء الله تام سلام شي من صفای سوزم په خپل ور ساده د مر تلویزیون ټولو لیدونکو او همکارانو ته سلامونه وایم مننه خوشاله اوسې دوستانو نن زمنګ د خبرونه د شعر او شاعری خبرونه ده دغه چنن یو څه ځنګړې کار شوه ده
هغه دا دی چې زمونږ د وردګو خلک راغلي چې هغو هم دغه شعر و شاعري سره ډېر زیات شوق لري، علاقه لري. نن به د دو شعر و شاعري په لمر ماښام کې تاسو هم واورئ. نو ورزو زما شخصي نظر به داسې وي، په سر کې به د چا چې عمر کم وي هغه ته به وخت ورکړو. څنګه محمدي ته محمدي تا سره وړي غزل دی صفای صاحب ښه خپله دې جوړ کړی که چا نه دې راغلی؟ خپله مې جوړ کړی دی. څومره ښه وا به اورو درنه مهرباني. ورسره ښه ډېر خفګان وي وچې شنډې، او ببر سر څیرې ګریوان وي وچې شنډې. چې په کور کې څوک نه وي وایي مور وي، په خوښي به راروان وي وچې شنډې. نه خوښي شته نه یې ژوند کې بل څه خوند، نه خوښي شته نه یې بل څه ژوند کې څه خوند. هر یو درد ته یې درمان دی وچې شنډې، او دلته هر یتیم دردمند دی دلته هر یتیم ځورېږي. دلته هر یتیم دردمند دی دلته هر یتیم ځورېږي. خړ پړ ګرځي سرګردان وي وچې شنډې. محمدي وایي اوس څه وکړمه خدایه، محمدي وایي اوس څه وکړمه خدایه، زړه مې بکته پریشان وي وچې شنډې. څومره ښه. څومره وخت کې دا شعر لیکلی؟ دا شپه و اووه ورځو کې داسې لیکلی. ښه. مشران مو څه کار کوي؟ پلار جان دی؟ پلار جان مې معلم دی. ښه. څومره ښه. څومره ښه. څه باید شول چې شعر و شاعري ته دې مخه وکړه؟ شاعري سم مینه و علاقه لرله. څوک دې ډېر اورېدل؟ د ما خپله مطیع الله تراب. ښه. ښه. شعرونه ډېر اورېدل. کوم شعر دی د هغه یاد دی؟ داسې کوم شعر خو مې په یاد نه راځي. خو اورې؟ اورم. یو ښه. ښه. زه صحیح ده. د چا خبره پیش آمد؟ خوش آمد. همداسې دی بالکل. آفرین. که مخکې له خیره ښه لاړ شم داسې په راتلونکي کې خو غټ عمر دی انشاءالله یو څه به وشي. همداسې دی. ښه. زیارمل صاحب یو څه به تا نه واورو. اولنه په کایس پسې کم عمره دای دی نه، اوس به بېرته باره لاړ شو. مشر خو به مې غلط کړی نه یي؟ مشر به همدای کنه؟ مشر دای. موږ مشر هغه ته ګورو، ورته وایم چې لږ چای راکړه، چای هم راکوي. دا داسې ښه سړی شیر احمد خو پېژنئ؟ اوس بیا ده د لاس در باندې خوراک وکړو. له خیره ته کوټې سنګي پورې ده که نه؟ په پخو به ځئ له خیره. هېڅ موټر ته هم ضرورت نه صحیح ده. غزل دی تر غزل مخته به هجران صاحب وایي: په ژوندون یې قدر کړه چې بیا به نه وي. په ژوندون یې؟ په ژوندون یې قدر کړه چې بیا به نه وي، او پس له مرګه به ارمان کړې بیا به نه وي. او ډېر له مرګه وروسته ښه ډېر قدرمن شي. ډېر له مرګه وروسته ښه ډېر قدرمن شي، خو په ژوند کې بیا د هېچا په یاد نه وي. هغه افغانستان دی. راګرځو غزل ته. مهرباني. وي: ما سره یار مې د دیدن وعده په کال کوي. ما سره یار مې د دیدن وعده په کال کوي، لکه زموږ سره چې مرستې نړیوال کوي. دا دی ښه ووایه. بیا ووایه. ما سره یار مې د دیدن وعده په کال کوي، لکه زموږ سره چې مرستې نړیوال کوي. او هسې اعلان وي د هر چا تر غوږه ورسېږي. هسې اعلان وي د هر چا تر غوږه ورسېږي، که د یو ځل کړه وریاده بیا جنجال کوي. یاده به نه. او خدای به همدا فاصله ختم کړي، هجران به نه وي. هجران صاحب خدای به همدا فاصله ختم کړي، هجران به نه وي، بیا به د ورځې پنځه وخته ما ته کال کوي. او هره خبره یې د مینې فلسفه کتاب دی. په محبت کې نو بیا بل شان ته کمال کوي. او په سپین جبین یې چې خال ایښی عجیبه ښکارېږي. ساحل صاحب: په سپین جبین یې چې خال ایښی عجیبه ښکارېږي، د ستا چې سترګې برېښوي دغه کار خال کوي. او زیارمله نه دی ملامت یار دې په دې مصروف دی. زیارمله نه دی ملامت یار دې په دې مصروف دی، د ستا د پاره یوه جوړه غاړه دسمال کوي. وطن ته دې بوتلو یاره. د ستا د پاره یوه جوړه غاړه دسمال کوي. څومره ښه. زیارمل صاحب د اخري هغه د پاغه باندې هم ډېره ښه ولګېده. هغه اوله ډېره ښه وه که نه؟ کومې وه؟ هغه د ټولې ښې وې. نړیوالو خبره ده. اوله خبره چې دی، همېشه وخت موږ تاسو دغه خپله اول زه خپله یو سړی باید په ژوندون کې یاد کړم. والله دا ښه سړی و، خدای دوبخي دای کړي و، هغه یې کړي و. خدای په ژوندون کې نړۍ کې، په ټوله نړۍ کې واحد ترین ملک دی هغه افغانستان دی.
په ژوندون دلته قدر نشته. ګوره صفای صاحب یو شپې پلانې صاحب لاړه ای څومره او خدای دې کور د غنمو ډکه ده، خو به دې په ژوندون دا قدر ورته کړی و. همداسې نو اوس داسې دی چې شل ورځې دې که ښه کار وکړو، یو ورځ د خراب یو ورځ کې دې رانیسي، هغه دوی شل ورځې نور درنه وایي چې شل ورځې دې ډېر ښه کار کړی و. مثلا مشکل مشکل دا خو دا خو بر اسره منه بالکل هر سکی وار خطا یو او اجله کار د چا ده دغه ده چې زموږ استاد سو دشمن ده هم ده صدا کنه بالکل نو خره راځي اوس مې چار وخت دی وبو نه راو باسي چې شوی تازه وي تازه وي هم نو تیر په سینه ګرد اوس سپا کې مو مر پاتې ده کې به د خلکو قدر او عزت وکړو کنه ها به دې نه بار نور شنه کیږي به چې تا خبره ګور دی او شیر کی او ټیکی کی دومره سپراتول چې ډېر په سرخېدو هغه دا و چې خخ خلق مدلا سوار کړل پاوله کې ژوند دی موږ به قدر نه کو ای بابا دا چې وې داسې لګیا چې مر شو به پویګو هو تاسو خو موږ ما خلګ نو صبر ته وې خا فهم فهم الله ته تا ترنم را ته کې وک څنګه کا اورور ته وخ ورکو ترنم خو اورسته دوه ټپې ترنم کو بس سونه ټپو خبرې ډېرې دلته چې سنا یا ټول ټپې د شیر احمد شعر او شاعري در باندې وارم چې په خدای چي داس داس ما د ترنم د پر غزل نه درولې ویر شو دی نه زاد خپل فکر وکړه کستا سوچره کې چې اوس نه است نه مشکل نشته خو ترنم غزل پلان نه لرم ښه زه سیده ښه راځم محبت تا ته سدره وړي راته ډالې کړو ډېر مننه یو غزل به درته هم البته وطن لپاره ملي کلی دی قاورو د یو غنه یو دو دو درې بیت مخ کې وایم د نو عشقي بیتونه دي بیتونه دا سې دي چې ډالي د شیر احمد ته شیر احمد ته دی ډالي بالکل او چې نت کمزور دی مسج نه راځي زنګ وکړه نت کمزور دی مسج نه راځي زنګ وکړه او چې نت کمزور دی مسج نه راځي زنګ وکړه شیطان کافر وای چنن در سره جنگ وکړه پام کو دا کارونه کې او څومره پس راغله تش سلام دی وکړه زر لاړې نادر ټو کې دي زما د زړه په مانګ وکړه ډیر مننه او درشم سلام دی که جواب نشي مړ کېګما سویم سلام دی درشم سلام دی که جواب نشي مړ کېګما هله واتس اپ مسنجر خیر دی کډنګ وکړه او شوند می وچی ندی رنگ به می هم زیر نوی شوند می وچی ندی رنگ به می هم زیر نوی ته خو پختنه لګ زما د زړه د رنگ وکړه او دا خاموشی به د اخر د ځان په شور وی خوي دا خاموشی به د اخر د ځان په شور وی خوي سړی امات شه د بنګړي غوند خوش رنگ وکړه ډیر مننه او غزل ترازم چې تور دی کپیغور دی ټول را پوری دی وطنه تور دی کپی غور دی ټول را پوری دی وطنه هلی محما غس نسکوری دی وطنه مننه ورج دی کشپې دی نه رنا دی نه قرار ورج دی کشپې دی نه رنا دی نه قرار اوس هم تکی سری دی تکی توری دی وطنه او بالکل لکستا د بارودی سردرو سان دی بالکل لکستا د بارودی سردرو سان دی شونډې مو پتری پتری دی سپورې دی وطن ډېر مننه او دا چې په بازار کې د بازار حقونه غواړي دا چې په بازار کې د بازار حقونه غواړي دا تور سر نه دی دا سر تورې دی وطن او لپې را وږدې کړه تازه اوښ کې مې راوړې لپې را وږدې کړه تازه اوښ کې مې راوړې هاغه سلګۍ نورې وې دا نورې دی وطن او امن دی که خوب دی که کیسه د محبت امن دی که خوب دی که کیسه د محبت شکر دی چې سړي کې د ټکور دی وطن ډیر مننه ډیر مننه
به هم سړی مشه دوستانو بیرته راوګرځېدو اسدي صاحب په شعر باندې موږ وقفې ته لاړو بیرته راګرځو دته اسدي صاحب شعر و شاعری ډېره کوي کنه څه باعث ولستا شعر و شاعری باعث خو دا و چې د شعر سره غزل ډېر ملګرو ته وایم هغه وي چې زه څنګه کولی شم چې شاعر شم زه ورته وایم چې شاعر کېدل د شعر سره لیونۍ مینه لیونۍ مینه د شعر سره ولري سړی شاعر کېدلی شي نو د شعر سره مې ډېره لیونۍ مینه وه شعر سره دې ډېره مینه وه که مڼو سره مڼو سره خو هغه سره که مینه وي مشکل نشته خو ډېرې د پریمانه د وطن کې پیدا کېږي هلته کله کله په ده باندې الهام کېږي چې یو څه ولیکي هر څه د خدای یو قدرتونه دي چې انسان ته مخې ته راځي بیا دې یو څه وکړي او چې کله دا الهام په چا باندې کېږي هغه ډېر بختور خلک دي بیا د هملته قلم راواخلي او څه ځان سره یاداشت کړي زه د جلیز دخوا میدان وردګ خوا د خلکو سره زه خپله ځاني ډېره علاقه لرم ډېره دوستي مې ورسره وه د هجرت په وخت کې موږ چې پاکستان کې وو دې خلکو سره زموږ یو خور هملته واده ده او ډېر څه درانه خلک دي نو یو ورځ یې راته والا پلاستیک کې مڼې رانوړ چې مڼې په ډېرې ګران دي نه پوهېږم چې څنګه حساب دی تا باغونه شته که نه یو شته دي باغونه شته دي څو باغ لرې دوه باغونه لرو نو غټ غټ دي ښه دي برابر دي شکر دی څه کېږي او کېږي انشاءالله کوم هغه زیړې مڼې دي په کې هغه خو ایرانې دي فکر کوم زیړې نه ایرانې چې بس تړلې هغه خپل وطني مڼې دي پوه شو دي موږ مڼې هغه ته ځي بیرته ما سره راځي هو ما سره بیرته موږ په موږ باندې په ایرانې څه غني ملک لرو په خدای زمنګ دې خلک استفاده کوي بالکل نو سپینې کامې دي سری سری مڼې سری مڼې ډېرې لرو سکالې سو خرواره سخ کال داسې و چې خلکو ته معلومات شته دي چې په ټولو وردګو کې مڼې یخ وویلې یخي کمې وې نور کله به دوه زره منه که نه یو نیم زره منه دوه نیم زره منه داسې کېدلې مصارف خو سخ کال هم ایستلې شکر که نه خو هغسې نه و زه خدای مو په کارونو کې برکت واچوه تاسو واسته چې زموږ د ولس دی درسره من هر طرف ته هر سیمه ته چلار سي خلګي خولي دي خلګي خدي بل خصوصا زما به دغه دي قان ته بقړي رخوخيږي زما یو خبرونه د وطن می زه ډیر ګرځم زما به سر او کارم دي قانانو سره ځکه زما د پلار ژوندم ده بل هم دغه کوم لوي شي خو ځین خلک په ځین خبرو خفکیږي زم دا به خنه سه چې مخکې سلاري ما غبان بعد ایا ما مخکې د فبل می ادواری کړ چا سره مثلا انجر اغله ماته عزت خرکار بچي مې له عقد دی نو دې کوم څه خبره نه پلار دا خبره ونه کړه الله بس مې کور دې ودان ځکه پلار په خر لرګي وروړي دې باندې بعد موږ نو شرمېږو بس په لاسونو برکت شه ډېر مننه او دا ور راځم له خیره ان شاء الله بس غټ ولا مخ کې کوم نه راځم پم دې نيزو راځو کې راځم خدای دې راو بس یو چکر د سره وا په دې منو منو کې خو ګرځ ما خو که نو نه بوټي خو به وګورم بس اتمان دې ان شاء الله مې پیدا کیږي تر اوسه کور هجران صاحب ته وخور کو هجران صاحب ته هجران صاحب زبا یو غزل تو ما خود دوی غزلونه واوریدن خپل غزل به اوس بیخی نیمګړی را تخکاره شي خو بیا به مو وند دوی ماشاءالله شاعری مونږ نه خدا غزل نامخ کې به یو دوه بیت وام وای تریغ غربت په تنهایی باندې عادت کړم تریغ غربت په تنهایی باندې عادت کړم کنه خوخ می دی مجلس او یاران دواړه ورتلای نشم عاشقې ته مې توهین کړي نور مې ښیې شي ملا او اذان دواړه نو غزل دی وای چې دوی ته م اورېدلی بهمې تکرار بهمې خو خیر تا ته به نه وایي او سره د اورېدونکو وایي څه په نه زړه زندګي وه خو مونږ وکړه څه په نه زړه زندګي وه خو مونږ وکړه څومره سخته عاشقي وه خو مونږ وکړه او پوهېدلو چې ډېر څه به رانه واخلي له جګړې سره یاري وه خو مونږ وکړه او د کړنګ له هسک ګزار یې خبر نه و د ځوانۍ د شور مستي وه خو مونږ وکړه او د کړنګ له هسک ګزار یې خبر نه و د ځوانۍ د شور مستي وه خو مونږ وکړه او چې مو ښکلې د اذان په غږ راویښ شي چې مو ښکلې د اذان په غږ راویښ شي څه نیمګړې ملایي وه خو مونږ وکړه او دې ولس ته بې ارزښته وه هجرانه دې ولس ته بې ارزښته وه هجرانه ماته او ګډه شاعري وه خو مونږ وکړه واه څومره ښه څومره ښه هجرانه تخلص دې ولې هجران په ځان کې خوده زه د هجران
معنا چې دا جداوالی ته وایي. په دې خو پوه شو، ولې علت څه؟ علت دا ده چې زه له خپل کور او مسکونی ځای او خپل وطن نه ډېر وخت کېږي چې مسافر یم او لرې یم، نو په دې خاطر مې د هجران تخلص سره لیوالتیا. کورنۍ مو چیرته ده؟ زه وم خپله کورنۍ په وردګو کې وه، او زه ډېر ماشوم وم چې د درس لپاره له کور نه ولاړم خوست ولایت ته، او ډېر وخت مې هلته په خوست کې وم، بیا راغلم کابل ته. د کابل نه وروسته بیا د دولسم نه چې فارغ شوم بیا یو کال خالی په کور وم، بیا د کور نه رابهر شوم او تر دې نن ورځې پورې. زما په نظر زموږ وردګ ډېر وټکېدل که نه؟ وټکېدل و، ډېر داسې زب زب شول. زرا زه هر څو پروردګار ته پریږدو. بالکل بالکل، اجر شته دی هر بهترینه قاضي اما. بالکل، نو ما د هجران کې اوس د سه بیلغه وکړم، ځینې چې انسان دی ځواني په هغه تله باندې خپه کیږي یا په هغه زینه باندې خپه کیږي، نو خامخا به د تخلصونه فرق کوي. په هغه باندې یو نیم سپه د عاشقۍ راځي. بالکل، هجران صاحب څنګه؟ صحیح خبره. په سمندر کې مې ور ټوپ کړو، به یخې بیرته مې راټوپ بیرته مې راټوپ کړو. دغه اوسنۍ عاشقانو باید تا شوق شوی زه حقیقت کې ووایه چېرته دا مینه داسې ده لکه غزلي د الهام چې په چا راځي که نه. بعضې خلک په خواسو میانی، بعضې په جسم میانی که نه. بعضې خلک وایي چې زما داسې یو انسان خوښیږي د ژوند ملګری، عادتونه او شکل او قواره که نه دغه وایي، او بعضې جسمان په یو چا باندې مینېږي. نو دغسې عادتان به د ما خلک خوښ شوي، خو دغسې جسمان زه نه یم انشوی. ښه، زه صحیح ده. خو خامخا داسې خبر چې څوک کوي شاته ډېر یو غټه فلسفه پرته وي، همداسې ده که نه؟ خو د کلي عاشقي ښه وي نسبت د ښار نه. د کلی خو ښیي، خو چې چا په کلي کې د ځوانۍ شپې ورځې کله کله دغه د عاشقي الهام چې په کلي کې در باندې وشي ښه ده، او په ښار کې به یې تاواني کېږي. ګوره، او په ښار کې تاوان ډېر دی، همداسې ده که نه؟ اسدي صاحب په دغې باره کې معلومات هم ډېر لري. اصل زه شاعر نه یم، خو یو نیم تاسو غوندې شاعرانو سره کښېنم، یو نیم خبرې یادوم. صحیح خبره ده، په دې باندې به لږ وسرخېږو. ور به سو ورور ته څنګه د خوښه ده؟ فهیم الله ساحل ته. فهیم الله ساحل ته څه دروړي ساحل صاحب نو غزل نه مخکې یوه څلوریزه ده، وایي: درد به اخیستی وم په درد کې مې سلګۍ کولې، درد به اخیستی وم په درد کې مې سلګۍ کولې، چې ته به راغلې ما به چیغې لیونۍ کولې، او زما په سترګو کې به نم و تا به هېڅ نه ویل، زما په سترګو کې به نم و تا به هېڅ نه ویل، ستا په خفګان باندې ما چیغې لیونۍ کولې. غزل دی وی چې لا تر منځ مو فاصلې دي، نه رسیږو نه سمیږو، لا تر منځ مو فاصلې دي، نه رسیږو نه سمیږو، دا مو څنګه حوصلې دي، نه رسیږو نه سمیږو، او د مشرانو احترام ولې هېر شوی دی له مونږ نه، مشرانو کړې دا ګیلې دي، نه رسیږو نه سمیږو، او موږ خپل ژوند کې ولې یو پریشانه سرګردانه، موږ خپل ژوند کې ولې یو پریشانه سرګردانه، خو نیمګړې مو سجدې دي، نه رسیږو نه سمیږو، دا عادت ای دنیا پسې له خپل سر نه تیر یو، دا عادت ای دنیا پسې له خپل سر نه تیر یو، اړولې مو دنیا ته قافلې دي، نه رسیږو نه سمیږو، او یو تنه یې فهیمه ټول له یار نه ګیله من دي، ټولو یو تنه یې فهیمه ټول له یار نه ګیله من دي، همدا د ټولو اندېښنې دي، نه رسیږو نه سمیږو. فهیم جان، غریبي خو کوې چې څه غریبي کوې؟ غریبي خو زه خپله نرسینګ بخش کې یم، مساورده شو په خانه کې اوس بلند کسری بخش کې کار کوم. زندگی دي څنګه ده؟ زندگی حقیقت وایه، یو څه خو چې زه تا وینم که نه، لږ لږ روانشناس هم یم، په یو ځینې مسایلو باندې لږ لږ پوهېږم. څه دي داسې چې اوسه پورې هغه درد ته ستا چا دوا نه ده کړې، اوس فعلا په همدغلته هم چې ناستې درد لرې دردې کې، علت څه ده؟ درد خو څه ووایې په دې کې؟ څه چې ووایه همزولو کې یو څه ویلم ښه که نه، چې خبر شو داسې همدا ژوند مشکلات دي، دوه سلاسو کورني مشکلات دي، دا شته دې شیانو پسې به نه ګرځې، دا دې پسې به سر نه خوږې، دغلته چې څه ناست یو ساغه دي ساغه دلته تقریبا موږ داسې یو لس دولس نفره دغه د سکرین شاته ناستې کار کوي لګیا دي، دغه ټول په همدې مشکلات کې اخته دي، خو هېڅکله به غریبۍ ته ځان نه سملی.
ته ځوانې بد همت وکې مخکې لاړ شي. ما داسې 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 ته وګړه چې ما یو وخت سماواد کې چای خرڅو، دا زه ته خپل د ژوند قصه کوم. هغه وخت کې ما د خلکو عادیګې ویل د 2014 نه 2018 نه خوا زه هدي صافی شوم. هغه هلک شاید د چې هغه کمرې ته ناستې دغه دغه ځینې هلکان زما ډېر د وخت ملګري دي، خو ما غریبي سملول اوس لږ ولاړ یم. دا به نه کېنه، امیده کېږي به نه، دنیا په امید خوړل کېږي انشاءالله. خبرې لرو زه دوستانو، دمې ته دمې نه بعد بل چېرته مزه موږ سره پاتې شي. بیا هم ستړي مشئ دوستانو، بیرته راوګرځېدو، خبرې مې وای په منځ کې سره قطع سوې، نو وقفې ته لاړو، دمې نه بیرته راګرځو. خبرې مو هغه سره وې، نو ساحل صاحب سره، نو ساحل صاحب ته مونږ وویل چې انشاءالله خفه کېږو به په ژوند کې نه، صحیح ده که نه؟ همت چې دوبه لې نو بیا کار خرابېږي، همداسې ده، بیا مریضي هم سړي ته پیدا کېږي. وګورو خو یو دوه تاره وخته په سر شته ولاکه بیا دام، همداسې نه ده؟ ما غوندې مست او تر او تازه اوسېږه. راځو بیرته انډیوال ته، که خوښه دي قیس محمدي ته به وخت ورکړو چې شی دم راوړي چې دی م وایي که نه؟ مهرباني. یو ځل مې بیا درپسې وکړې بې ازاره چغې، یو ځل مې بیا درپسې وکړې بې ازاره چغې، زه روان وم وهلې مې په لاره چغې. په دې عمر کې او سزا مې دا وه چې په تا باندې مین وم که نه؟ اوهو، سزا مې دا وه؟ مننه، سزا مې دا وه چې په تا باندې مین وم که نه؟ که نه په تا پسې مې کولې بې اختیاره چغې. او د هجر شپه وه زه یوازې وم بې تانه وم، د هجر شپه وه زه یوازې وم بې تانه وم، په نیمه شپه کې مې کولې بې شماره چغې. او زه دې په زړه باندې آخر زخمي کړم ودې ویشتم، زه دې په زړه باندې آخر زخمي کړم ودې ویشتم، تا نه اورېدلې که نیما وکړې تا ته بې تلواره چغې. محمدي چې هغه ستا له مینې منکره شوله، محمدي چې هغه ستا له مینې منکره شوله، ستا زړګي ورته کولې نن له ډاره چغې. چې تا نه منکر شو بله سر ژوندی خولې ډېرې بله، تا نه چې منکرېږي بله کیسو کې به نه یې په دې عمر سوله 15 کلن به شپاړس شپاړس بابا شپاړس کلن خو لا اوس ورته راجی شوې، همداسې نه ده؟ خو خیر افرین، پلار دې خبر ده چې داسې شعر و شاعري لیکې؟ او خبر ده. څه وایې درته؟ څه نه وایې؟ عمره ډېر دی ماشاءالله، خو د کوارې نه خامخ ښکاري. څوم سن کې داسې څه؟ یولسم سن کې خوداسې شپاړس نه ببرې نو اولس ته رسېږي. افرین په دې عمر داسې شعر و شاعري، افرین. لږ د وطن طرف ته هم ډډه کوي له ورځې داسې که نه؟ نه د وطن که په دې عمر کې عاشق شه نه، عاشق شه خو بیا پهله بل قسم سړي نه کاشوغه جوړوي، خو که په وطن عاشق شي هغه بیا د کاشوغه کوي نه. هغه داسې مینه وي چې هغه هر چېرته چې هغه مینه درسره وي. ډېر خلک دي چې د وطن څخه بیرون دي خو دردېږي د وطن پسې. چا ته چې وایي څه تحفه موفه وایي بس لږه خاور راولېږي د وطن. وطن مینه ډېر هغه وي که نه؟ ورځو زرمل صاحب ته وابور ورسه غزل ده ته غزل مخته د دوه بیتونه دی وی: ما ژړل هغې ژړل یو بل ژړل، ما ژړل هغې ژړل یو بل ژړل، او غم باندې د هر بوټي او ګل ژړل. او چا ته مې چې ستا د ژوند قصه کړې اوښکې به راتلې او بیا به تل ژړل. غزل ده وی دا چې ساحل صاحب څه ونه ویل د ساحل صاحب په مورد وی: د ژوند شېبې مې ډېرې دي غمګینې، څه یې کوې؟ ساحل صاحب ځواب دی، ځواب دی البته. صفای صاحب ځواب ته غوږ ونیسه: د ژوند شېبې مې ډېرې دي غمګینې، څه یې کوې؟ او هر وخت رانه کړې دا رنګه پوښتنې، څه یې کوې؟ او ډاکټره زه رغېږم نه، ته خپله هڅه وکړه. ډاکټره زه رغېږم نه، ته خپله هڅه وکړه. بیمار یم د یوې ښکلې پرښتې، څه یې کوې؟ او له هغې نه مې پرته زندګي په دنیا نه شي، له هغې نه مې پرته زندګي په دنیا نه شي، راغلې مې په سپین ګریوان دي وینې، څه یې کوې؟ او په نیمه شپه هم ناست وې غمزده او سرګردانه، په نیمه شپه هم ناست وې غمزده او سرګردانه، پرېږده یې ولې کړې دا شبګیرې، څه یې کوې؟ او د سترګو دید مې کم شو، یوه جوړه عینکې راوړه. اجران صاحب
سترګو دید مې کم شو یوه جوړه عینکې راوړه یو چا پسې مې سترګې دي خوږمنې څه کوې او له دې دنیا چې لاړم بیا کتلو ته چې راغله له دې دنیا چې لاړم بیا کتلو ته چې راغله او نور مه پرېږده بدون یو له هغې څه یې کوې او یعقوب غوندې بړوم شې په هغې پسې زیارمله یعقوب غوندې بړوم شې په هغې پسې زیارمله همیشه د دیدن لارې څارې څه یې کوې او همیشه د دیدن لارې څارې څه یې کوې بس ښه دی تا ټول خبرې همد په شعر و شاعرۍ کې جواب کړې همداسې وه که نه نو ښه دی ځینې ځینې داسې خبر راځي په ژوند کښې نو سړی باید هغه وکړي داسې نه ده چې ته په هر د ژوند هره لحظه په خفګان تېره کړې نه خوشحالي ښه ده خفګان چې وژنې په خوشحالۍ ووژنه صحیح ده که نه زه چې کله هم خفه شم زه بې غمه شارنه وکړې څه ښایسته قابلي خورم چې هر څه بیا ختم وي همداسې ده ښه را ته وېږو اسدي صاحب ته صفای صاحب ماهیې دم د شعر یو ډول فورم دی ده در ته وایم د ما ډېر خوښېږي او که غزل ووایم نه هم دا ووایه هم دا ووایه ډېره مننه داسې دي چې البته چې ما په یوه کافیه کې لیکلي دي که د کلي که د ښار شم تا ته ستا رنګونه ساتم که بې لارې که په لار شم او که راځې لږ به قرار شم ژوند به نوې ساته تم کړم ستا لپاره به تکرار شم او ستا له تورو سترګو زار شم کوم ساعت چې ته روان شې زه هغه ساعت بیمار شم او که ټول عمر انتظار شم همدې تمې ته یم ځوان چې مشرف دې په دیدار شم همدغه درې څلور ماهیې بس دي یو غزل به درته وایم صحیح غزل داسې دی چې په تش میدان دې پرېښوم ولې بیا سرې یاره په تش میدان دې پرېښوم ولې بیا سرې یاره څنګه دې زړه کېدو او څنګه رانه تلې یاره او ته مې ارزان نه کړې د هېچا په بازار ګله ته مې ارزان نه کړې د هېچا په بازار ګله زه دې ته مې ارزان نه کړې د هېچا په بازار ګله زه دې کړم داسې د جهان د تماشې یاره او تمامه ورځ مې ستا په سترګو پسې سترګې وي تمامه ورځ مې ستا په سترګو پسې سترګې وي له ډېره وخته مې رڼې کړې درته شپې یاره او په توره شپه مې خدای ته چیغې وکړې ومې ژړل په توره شپه مې خدای ته چیغې وکړې ومې ژړل او بښنه غواړم په توره شپه مې خدای ته چیغې وکړې ومې ژړل له تا مې وکړې ورته ښې ډېرې ګیلې یاره او زړه مې نه مانی چې ته دې رانه ورکوې زړه مې نه مانی چې ته دې رانه ورکوې هر یو انځور باندې دې غږ وکړم چې ای یاره او محبتکه د لالي انځور ساتلی نه شي مننه محبتکه د لالي انځور ساتلی نه شي هېڅ باور نه لرم په سپینې آینه یاره دغه اخره کې نوم ډېر خطرناک وانه غشته محبتکه محبتکه دا زمونږ کلی کې مثال دغه یو اصطلاح غوندې هم ده که نه پوره نوم نه اخېستل کېږي بل خصوصا چې په کور کښې په مور باندې چې ډېر ګران یې هغه بیا نو کوشش کوي یو نوم در ته واخلي لالکه پلانکه تا ته یې محبتک ویلې بلکل دا څوک ګوه یو څه خو ده یو څه خو ده همداسې نه ده ډېر زر پرې ورسېدې څوک ته نو چې زر پرې نه رسېدې دلته به کېناست زه هر وخت ده ورته وایم وایم چې په دې کښې څه پاسات شته بیا کیسه را ته کړې اوسې تا ته هم کوي انشاءالله داسې قیصه وکړه داسې لنډه لنډه را ته ووایه چې څوک پرې پوه نه شي ما تا پرې پوه شو نور یاران پرې پوه شي محبتکه چې در ته ویل دا د ګودر غاړه وه دا په باغونو کښې روان وی تا مڼې شکولې هغه ته د پلو ته اچوله خالي یوه نښانې ووایه یو نښانې ووایه بیا به نور پرې پوهېږو واده دې شته نه واده مې نشته نه محبتکه اوس شته که نه خو کهشتون محبتکه شته بس دا خبرې دې اوس ګوره که واده وی نو خامخا موږ به یو بل څه ویلي وی موږ به هم لږ ځان غلی کړی وی که نه صفای صاحب دا هم وایي چې خبره ټوله د زړګي ده پوه شو خبره ټوله د زړګي ده خو راځه کېږي مړه خدای دې بس دې ارمانو ته ورسوه چې واده ته دې رای شو بې غمه په کښې ښایسته خوراکونه وکړو نو نور خو چای نه شته د ورځو کښې چا واده نه شته نه تېر شول ولا تا تعلیم خراب نه تعلیم اصل ښې دي شروع خوشوه
اوس میلا د میدان ورداګ هم د سزم مخ په بره بره سترګې خو مې اوس خلاص شوې چې لږ وګرځو یاره کیسه مډیر اوریدل خوتلی نو تعالی کې واده به برابر شي نه بغیر له واده به بلار شي صفای صاحب ته خبره نشته کوم ما بلار شي ډیر زر راځم په دې نيزه ورځو کې له خیره ز په دې ورداګ کې او چکر وا د ورداګ خلک ګورم مخ کې میادونه وکړه تکړه مجاهد خلک دین اسلام ماین خلک ساده مسلمان خلق زما ډیر خوخیږي خو اوس بلا شو دمه به واخلو د مینه باد بشیر احمد بلګا غل تزمنګ لپاره غا حوض ز قوز پخ کړی دی کنه هغه سره به هم پدې باندې وغږی ګوزو دوستانو د مینه د مینه باد بل چته مزه منګ سره اوسې زمنګ قصې او شعر او شاعری پاتې غزل دی صفای صاحب وای چې دوهمه عاشقی رانه ونشي چې دوهمه عاشقی رانه ونشي بل مینا چې بی خیرانه ونشي او تب وګوره په دار به وم خطلای تفکر چې منصوری رانه ونشي او زدا خاور ځان په خاور پاکومه زدا خاور ځان په خاور پاکومه چې غرور می په ځواني رانه ونشي او زیارمل صاحب وای لیوانیا د سوفیانو شاګردانیو لیوانیا د سوفیانو شاګردانیو دانش شیخ وب ساقیر نه ونشي او په تنها کوټه کې پروت یم هجرانا په تنها کوټه کې پروت یم هجرانا ډیر یری غم خودکشی رانه ونشي ډیر یری غم خودکشی رانه ونشي اواز به نه پات کیږي او چې به ګوره باور نه سونه شي کنه څنګه زیرون زفلر دام ګور سلری نه وای د شو قسم چپ چپ نه وای مان ډیر پیتاو کړی دی کنه زو څه پیسې نامو خو مخکې مخکې مسکه د سمج به ورته کو کې د ماغه تو تو نه ته هغه ته تړو ګور دی مڼو نه بس نه بزور در باندې وای ول دې په بزور پی وای ها فهم صاحب سبتان واخلو امام یو غزل دی غزل به بقی نه بعد یو ټپو وسل صحیح نه بسر مهرباني غزل دی دا دنیا د څوک د چا په لار روان دی دا دنیا دا څوک د چا په لار روان دی په وطن کې څوک غریب او څوک بیا خان دی څوک خوشاله څوک غم باندې اخته دی دا ژوندون دی څوک وایران او څوک ودان دی هغه زړز به خلای چهره وینې ځوان ولار دی هغه زړز به خلای ځوان وینې چې ولار دی هغه یو ګل و اوس راغلی پر خزان دی دلته ژوند کول لوبه کول دی په خپل ځان دلته ژوند کول لوبه کول دی په خپل ځان په دردونو خوشحاليږي دلته بل رقم انسان دی او مینا په خلوای مینا نکوي لزړنه مینا په خلوای مینا نکوي لزړنه دروغ وای څو کله خپل جانان قربان دی او تباهی دا حلاکت دی د خپل ورور جان وژنه تباہی دا حلاکت دی د خپل ورور جان وژنه ولې په نړۍ کې افغانانو وژلې خپل ورور جان دی او په هیما په خدای ما ور سره دومره مینا کړې په هیما په خدای ما ور سره دومره مینا کړې کنه من راشه وګوره خوړلې مې پرې ځان دی او کنه من راشه وګوره خوړلې مې پرې ځان دی نور په ځان مخړې هم د څه ده کنه نو ان شاء الله سره را جوړ شي په دې باندې تشویش باندې کوا خواکا څومره چې شعر او شاعری تاسو کوي دا خو خدای ته هم چې لږ درز خوشاله خوشاله ساتي خپګان دی ورکشي نوم دی ورکشي چې نوم خپګان دی دوره دې ژوند دې څخه سې تیر کا اشپزي کولای شي اشپزي او چې شي خپ خولای شي دا شروع له خپ خو دا سې د ماده ژره خبره وکړه ځکه صفای سم موږ دا ایران که ما خپل دوه کاله تیر کړی نل ته دا آشپزی ما کله هل چا مسافریت کړی خامخه زمنګ دغه دی د وردګو دی ودونو کې دا شلک رواشته معلومات لرو کنه د درغلم دغه څو وعده ته برابر شو چې دا سیو سیستم پکې جوړ وي هر اسی مزانته او رسم رواج لري هر اسی مزانته او رسم رواج لري او شیر احمد جان موږ هم دلته پلمر ماخام کې او اغل روس راغل ګوره دا تاسو نو شجان کې دا له خیره صافي سیبه ډیر مننه بس شروع به تاسو وکړو یو ټپ تو و یو ټپ به له خیره به بدینه بعد دا نو شجان کو سیدا شروع دی او ټپې نه کله خیره
ټپې نه شروع وی په طبیبانو به ګرځېږم چې کله جوړ شوم بیا به مینه نه کوم چې وده نه وینم جانانه په هغه ورځ مې ډېره سخته تبه شینه ډاکټر لکه مکوس وایه وای چې ستا راتګ وي زما تګ وي او خدایه هغسې وخت رامه ولې مینه خو زما د هرې سختۍ یاره زما د هرې سختۍ یاره د زندګۍ چارې مې ګډې وډې سترګې مې ما تړی چې مړ شم سترګې مې ما تړی چې مړ شم ګورم چې څوک مې تر لحد پورې راځي نه او زه په راتګ دې خوشحالېږم خو بېرته تګ دې په ما تندر ورتوي نه اختر ته کمې شپې دې پاتې زما راور جانان به څنګه پخلا کړم وایي چې د مرګي اواز راغی شیرین لالی به په وطن مړ شوی وینه او جانانه چیرته یې غږ وکړه د دنیاګۍ خلک د مړې حساب وینه او دا ناڅاپي مرګونه ډېر شول او جانانه حق دې رالېږه حق در بښمه یو شعر یې وویل چې د مرګي اواز دې راغی د بېننګۍ اواز دې راغی مشمه همداسې وه شیر احمد یو دانه ډالۍ که راته یارانو ستړي مشي په خیر راغلی لمر ماښام ته خواړه تیار شو سلام درته وایي شروع کوي نو یو خوراک لکو کوي مهرباني ویسا کوي چې څنګه جوړ کړي دي شیر احمده نو ته لږ لږ هغه که کنه تشه که دوبې وخوري ولې نه صافی صاحب البته دا چکن رب دی رب دی چې ما ته یار کړی دی نو موږ تاسو لنډه ورته وایو چې لکه سنډویچ د چرګ غوښې تیار کړی دی او ډېر ساده جوړېږي دا نو کېدای شي همسې لکه برګر غوندې نوشجان کې خو سر یو ځای نو د دې ساس چې دی د چکې نه جوړېږي او څرنګه چې تاسو ګورئ دلته ما یو دوه دانې جوړ کړي دي ډېر ښه رنګ هم لري او ښه خواړه هم دي رو هم جوړېږي وخت هم دومره زیات نه نیسي زمونږ هیوادوال کولی شي چې دا لومړی غوښه یو لږ زره سره کړي کله چې سره کړله وروسته د هغه نه بیا یو لږ زره مساله او مالګه سره دم ورکړي یو پنځلس دقیقو لپاره او چکه چې ده څرنګه تاسو وینئ ورسره نانا او سره مرچک هم ورسره ګډ شوي دي تقریبا څلور سوه ګرامه چکه بیخي بس ده کفایت کوي زیاتره جوړوئ ما او نانا پاڼې سره مرچک ورسره جوړ کړي به دا رقم ټینګه چکلي ورته جوړېږي زه به تاسو دغلته وګورئ یو دانه هم جوړ کړی دی یو لږ زره چکه نور هم ورسره زیاتوو دغه قسمتو کې او رومیان زیات شوي دي هغې مې واچولې بادرنګ راخلو کرم پاڼه ورسره زیاتېږي چې دا ډېر دا خواړه تاسو کولی شئ چې لومړی غوښه چې پخه کړله بیا نو په یخچال کې دغه ټول ترکاري کېدی دوه درې ورځو دپاره که سهارۍ تاسو غواړئ چې لږ زره راوی خورئ له وخت هم ستاسو ونه نیسي اوس خو ځینې دوستان زموږ بیکاره دی هر څوک چې کار لري وظیفو ته ځي هغه دوی رو تیار کړي نو شجانې کړي او دا بیا داسې رو ډوډۍ پرې راړو مکمله زموږ ستاسو ساندویچ آماده کېږي ډېر ساده صافی صاحب څنګه خوند دی ته خبرې کوه چې په خوله کې مې مړۍ ده ډېر ښایسته حقیقت کې ډېر ښایسته و دغه ساس د چکې چې دی ډېر ښه خوند برابرېږي ته لږ راوړه ساس د چکې نه که زیاتره ګټه واخلي څوک ښه به وي خو ما لږ لږ واچول چې ما له داسې نه شي چې مېلمانو به وایي چې چکۍ ډېره ده یا چکني یې یو شکم فرمان کسکر نه دا مخکې دی ګوره یو اشپزی هغه هنر ته زیات دی د هغې نه هغه مه ګوره هلته کوم هوټل کې هغه هم کار کوي خو هغه شاګرد دی او شیر احمد استاد دی نو که دا شاګرد او دواړه سره یو ځای شي فکر کوم جنگ به هم منځ کې ختم شي څنګه ښه ډېره مننه چې راغلی داسې نن ورځ مو دغه خپرونه ډېره خوږه ښه مخکې وړه ډېره مننه تاسو ښه وابخلو نذیر صاحب که خیره کې څه پیغام لري
د ټولو پر مندګینو پیغام ورک بس د ټولو هوادوالو نه نړۍ مننه چې مونږ یو څارلو او تر پای په برنامه کې را سره وو او د ځوانانو نه مې ځانګړی پیغام داد ورته تر څو خپل تعلیم درس ته ادامه ورکړي او د هواد راتلونکي ته کار وکړي د وسوکال افغانستان پیله تر بیا خې چارې ولرې دوستانو خوشپدر ته غواړو په خدای مسپارو د الله پامان.